أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره سورة الزلزال دیبا کی اختلاف دے چدا مکی دے کو مدنی مشہور ادا دے چدا مدنی دے او دے تائی دا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ یو روایت او چاری دی دا صورت مکی دے دا غی وجہ دا چی دا کم مضمون دا دی صورت روان دے نو دا دا مکی صورت نو دے و بارحال دوارو طرف تا دولا و اقوال دی مشہوران طور قرآن کی دے دا مدینی کرشے دا دی صورت مقصد او دعوات دی صورت کی اللہ رب العزت اس بات دا قیامت کی او تخویف اخروی دا آخرت عذاب یا بیان او دا قیامت کی او پینز احوال دا قیامت احوال اللہ رب العزت بیانی پا دی صورت بلکہ شپک احوال یو از زلزال وکو زلزال زلزال ورد ازا زلزال دل قربو زلزال دویم اخراج الاسقال و اخرجت القربو اسقال دویم تعجب الانسان و قال الانسان ما لها ده انسان تعجب او سلورم تحديث الاخبار يوم اذن تحدث الاخبار او بينزم تشتيت الناس يوم اذن يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالا او شبغم ملاقات الاعمال یا ملاقات الانسان مع الاعمال دا انسان دخبر و اعمال و سارا قیامت کی ملاقات ومن یعمل مثقال ذرة خیر ومن یعمل مثقال ذرة شر نصورت کی اس بات دا قیامت او تخویف دا آخرت دا عذاب یا او دا حشر او دا قیامت دا شپگ احوال اللہ رب العزت دی صورت کی بیانے ترجمہ دی صورت ناغی نبات بیا تفسیر دی آیات لکھو اللہ فرمائی ایزا زلزلت الارض کلچی اخ و زولش اسمکا زلزالہا اخ و زول دا دی اسمکی مناسب خوزول در زمکی زمکا با او خوزی زلزل برایش سنگ زلزل وی وی سنگ چی دی زمکی سر مناسب نا در زمکی پشان زلزل سخت و بڑا زلزل و اخرجت الارض او رو و بازی زمکا اسقالها خبل و جنا هر سبرا برسیر
مگه گیتی سینی را بحر بشی بڑی ایمان و دولت وقال الانسانو او وی با انسان پتا جو مارا ها سشوی دیز مگی را دست و جانا دیخواب سرا بار یوم ایزن پتا بورز تو حد سو اخبارا ها بیان بقید از مکا اخبارا ها دخبر و خبرون و دخبر و حالاتو جس بیشوی تبا بیان کی داشوی و داشوی دا بولی بید از مکا وی بی ان رب بکا زکا چی ستارم او حالا حکم بکری نیز مکی دا چوائی گوی کوا یوم ایزن بدا ورز یصدر الناس روبزی خلق دا قبروننا اشتاتا دلی دلی مختلف دلی اشتاتا مختلف دلی صدا بار بروزی لیو رو آمال هم دیل بار چی او پودیشی لیو رو آمال هم دیل بار چی موی دی پی آمال هم پر مرونا پر مرنوی سی چی کلی دی اووی دی یا داغیر جدا و سزاوی دی نوست دی آمال دی در تفسیر سنگ بی وی فمی آمال بس جا چی آمال کلی مزقال زار را باندازید زری خیرن نیک او خب دا عملی نیک او خبی دا زری باندازدی ولی نی یرعبو او ببینی اغیلا نیک عملی کرد دا زری باندازد ولی نده دا ببی ومی عمل او چاچ عمل کری مزقار زررت باندازید زری شرن شروبت بل عملی کرده ده ورکوٹی نو ورکوٹی ولی نی یر اهو او بوینی دغیر بل عمل لم خی کری نی که بدی کری نی غٹ عمل پسکه ورکوٹی نو ورکوٹی عمل بخون ده ہوئی نی او ده تبا کار کریش دا خود دی صورت ترجمه و ورسر دا سی لن لن مطلب دا صورت زلزال دا اولینی آیاتنا چی دا زلزلی و دا زمکی حق سرا برسر را برسی را کول کم قرآن بیان کرد ازا زلزلت الارض زلزالها و اخرجت الارض اسحالها دا بغیری ہی دا غسی مضمون دی چی رستو شادا صورت انشقاق وردوی قلتا دا اللہ رب العزت دا غسی دی صورت پا ابتدا کے بیان کرد التم وی الفاظ داغی بدن دی و مطلب اولغا دی صورت انشقاق شاد زورور حرکت دیتا وی زلزلہ
او دا پیدا پیوالی دا دی لفظ نمارے زن سلا دا آبے دا گرامر پیتبا دا یو باب دی دا زن سلا و دا سی الفاظ چی دا دینا کم دی سر باب سر تارو کن دا دا حاسین دا حرج و زن سلا و غیر نو پیدا پی زورور و سنسل حرکت یہ تا زن سلا و وربسیوی اذا زلزلت الارض زلزالها زلزال دام دا عربی گئی مرد مطالق دا مفهول مطلق دیتا وی او دا مفهول مطلق تو ترجمه تا دا عام عوام مرگی کلچی او خوزولی شیز مکا زلزالها دا دی پا خوزولو سارا خوزول او خوزولی شیز مکا پا خوزولو دوباره خوزولو دیتا مفهولی مطلق دا سن که دیتا پا رزگر کی چه دا خودرواری چه دا کمکار ذکر کیگی ندا سی استعارا و مجاز و سی خبر ندا بلکی دا دا سی کار دے سنگا چه دا کار کورواری و دا دی کار کورو حقی دا کار بے که من بیساوی زرب تو رو زربان اومی وخل پا وخلو این دا وخل اسی کب نا حقیقی میں اوڑا بو اشارت دیتا اذا زلزلت الارض زلزالها دا دوباره چه رو رو نداوی چه دا باره حقیقی زلزاله دا سینا تاسو که سبر سن ذهن کی که مجازی زلزاله ندا زلزاله حقیقی زلزاله او بیا دا ها زمین دی آرس تراجی کرد پا دیسا دا خبر نور معاکده کرد چه دا زلزاله باره وارا زلزاله ندا زلزال ها دا دی ازمکی زلزال لکه کرا کرا پا یو علاقا یو خیطا پا یو طرف زلزال رج ندا با دا دی تمام ازمکی زلزال دا صرف دا یو خیطی یو طرف ندا بلکه زلزال ها دا دی پول ازمکی زلزال خطرناک زلزال سکی زلزال ها پول ازمکی زلزالی تشان زلزالی نمورد کم زلزال دوست نو ده قیامت زلزله خدا ده شک خود قیامت کی زلزله و نفخه دو یا دری یا داشت پیله وقت چه وردام دور عوام و تفضل در پاره لیگی کنه سرابیر سلام بش پیله وی دیتا نفخه وی داشت پیله نو ده ده اولا نفخه یاده یا که دویم یاده یا ازا زلزله دل ارض و زلزله بری که دو اقوال دید مفسیری نیو دا چه دین مراد دا غاولین نفخه دا چه باقی سر با در دنیا فناکی گی تمام مخلوق با حلاکی گی و دا نظام با در هم برنگی گی یو مطلب دا دا غاولینش پیره چه باقی با قیامت برپاشی فنا را آلا برش سورت حج کے آخیت اشارت سورت حج کے اللہ فرمائی یا ایوہ الناس سورت بسر نیوی اتقو ربکو ان زلزلت ساعت شیو نظیم دیکھیں احمد صلی اللہ علیہ وسلم معمولی شرین در دیر حیبتنا کا دیر بے عظیم شیر سونا خطرناک دیر بی خطرناکی ادارا حیبت ادارے یوم ترونها تظهر کل مرزع دن عما ارزع اگر در پای امور با دخبر پای والا بچی هم غفلش حالانکی در پای امور پای بچه بیس حالت نمید بایی من زیر محرومان از غیق ننره کنی خاص کچی پای دیجوی دی و اللہ فرمائی چی در زلزلی در فناد دی عالم دی اولنی جتکی سر و اولنی نفخی و شپیلی سر با اغا محروبان امور در خبر کوئی والا بچی نمغلی او دون حیبت کوئی و تزا و کل روزات حمل حمل حامل خضر با خبر حمل مغرزه لیر حیبت دو بچی
زیان وشي حملونه وګرځي د ډېرې یرې او حیبت وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد خلق بلا سكاري دوي جوړي نشي ډېر حیبت او یرې دوي نه کار کړي شي دماغ کار کړي نه کوي چې دا څه چې له سکو مو دا خلق څه دي بلا فرمای دا نشي دا بدا الله بدا عذاب او شدت دی نو د دې شدت د وجه نه خلق نشه کوي او حواس به کار کړي یو قول بدلای اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها دا اولنه زلزله دا فنا دا حالا چې نظام با سردار هم برهم شي او تمام مخلوق با حلق شي دویم قول بگی دا مفسیرینو دا دی چې دی زلزلی نمارد اگه دویم مرحله دا دویم شپیره چه آیه تا نفقه ثانیوی او باس بعد المواد دمر دمر دا خلق دوباره را جمع میشه از بینش پیره سن دقی تا اون قیامت وی دا در اصلا قیامت ده قیام و ناس خلق شد اللہ مخی تودری لکه قرآن کی دی درشن سی باره که بده وی یوم یوم و ناس یوم یوم و ناس لرب العالمین رب العالمین مخی تودری نو دویم شپیلی دیو مراد بسو کوئی تو داغا دویم شپیلی دا چی دا خلق حشو بشکل دادو مخامخش نو دوار شپیلی سیدی دا دوار حالات برازی خود دلتا تی اس کم مراد دی نو زیاد مناسب خبر دا دا چی دا دویم شپیلی دا زکر روستو دا مضمون دا دی گوئی کئی چی دا دا قیامت دویم شپیلی ندا خبر آئی زکا غروس مضمون دلی گوئی گئی گوئی زکا آمان لیدل ہو دارن حساب کتاب وغیرہ دا دا غدے میں شپیلے نا بار دے پلے اور شپیلے نا دے پس وہ حلاکت دے نو دا دا غدے میں شپیلے بھی مراد او گو رب دے دے میں شپیلے سر سے چلکین دے قرآن خبر دلتا ہوئی و اخرجت الارض اسفالها نو دزمکی نا اسفال پا دید بے مشکلے نبر مڑی مر جگتی شیواز او دا بدا سیدا زلزلہ لکتا سو کو رہتا قائلین کارپیٹ وغیرہ خلق دلتو وغیرہ نا سنڈی کا ندا سے دیدہ سیوزی نو بدی بے مزلزلہ و دراصل اللہ رب العزت دا ازمک ادا سے او سنڈی ہم سب آپ آئے وہاں لیکن سنگا دا قاہیم اور ریبا نے دولا سو بڑھ دی نبس خلق بم دی روزی و مال دولت بم دی بار روزی و اخرجت الارض اسقالها اسقال برابر اسقال سشے دے اس نو دا غمق کی دو قورے کی دو وجہ نہ دیکھ دو قورے کچھتا مراد دینا ولنیش پیرے اول امنه زلزلی نو اسقال نو مراد دیا دزمکی ما دولت خزاری یا اول امنه زلزلی سر با دزمکی که جسون مال دولت سرسمی دی دو را برسی ده که بڑی پور و دغیر را برسی ری که یه و با غدوی مشکل دی نو مراد با دیمیا دزمکی خزاری حدیث که مردی ده قیامت نمخ که با وی دزمکا دا سرسمی دا غر و غر و ٹوکو را کده دیستن پیلر پا اندازا سرس مینا سی پارو دو رسی و خلق بار یا دا حیبت دو وجی او یا دا دیروائی کسرت دو وجی ندی نبی پاروائی مسلم شریف کی حدیث او دا برازی را قیامت قرب قیامت چی دا مال دولت بڑی وی زمکا وقبل مال دولت خزانی را باری دومر وڈیر شی چی خلق با و تا اس انتفاع دو توجو نکن بلکہ انسان با خفی و دارو ایچو ہو افسوس ما دیما تا پار سڑے وجر دیما روانی ما دیر پار مام را کن بلی میں قدر کڑا بلی میں خلولی رشتہ داری پریخ دیر پار ما ناکا کڑا دیر پار ما بولا کڑا دا حدیث دا مشکات کیا
نیاخد اسباب نمراد قیامت تنیزده دقا ما دولت رسمین چی رو بسی او بیا دویم قول چی در زلزلی نمراد دویمش بیلی او در بعثی بعد بارا را بورده کی دی نو بیا دی اسباب نمراد ملی دی ملی برا بسی دیکھو پا دویمش بیلی برا از مکر دول ملی را باری تمام سمر دیزمان که پخیرده که پراتی در تمام مریبا روزی باره و آخر جد الارض و اسقاله در اسقال دی مریب و قال الانسان و مالها انسان با در تعجب و در حیران دیا در وجه نوی دیزمان که بندی سوشو در حیران دیا و تعجب اشاره دیتا چه در زرزر و اسقال دیوی در حیبت دیتا دکھا دے حیرانتیا گئی اور تاجب تو دے انسان نکم انسان مراد دے چھے دے بتاجب گئی نو بازی مخصیبی دے دینا مراد عام انسان دے کافر مومن ٹول چھے پدی دوے مشکلے سنگا دی زلزلی سر پر طبع ترابس دے انسانیت مسلمان دے کافر دے خدے کبت دے نو دے چھے دال سو پوری جو ٹول مخلوق اپرو دے دے ہر سر اسم کے ریستی دے نو جب دیکھے دو سارا اول سنگا خوش راشی نو یقینی خبر دارا چھے پہلے تاسو پہ دادے چھے دار سوئی نو ایمان رہا دس چند دس اوچھا اٹھول دنیا دار سبا ہاں بیا بر لکھ ساک بات دا ذہن اور حواس کا شروع کی ویچھا دا خالقہ درسل روز محشر دا محشر روز نو دا با اولنے حالتی اوپرے دول انسانیت پر یا بروس تو سوچوں کی وہ نہیں آورے گا ہو ماشا نزکا بدی تعجب کئی وقال انسان مانا دس چلوش او یا مراد دینا انسان کافر و منکر دے چاچی دنیا کی دی قیامت نو دوبارہ جو نا انکار کاؤ ناوی بوئی وقال انسان مانا دس چلوش دا خمانا منا چی دوبارہ جو نا دوبارہ سنگا چل دے شو تکہ سورت یاسین کے بیان دلی تقریباً تذکردہ سے راجی چھ سورت یاسین کے ددن منکرین و حال وی اللہ من بعثنا من مرقدنا دامن در اخبر خوابتان اچھا را پاسو دو تبوی نشی حازا ما وعد الرحمن و صدق المرسل دا آغا وعدہ دا چھ اللہ کڑے و مرسلون پیغمبران و رشتیا کڑے و تاو سے بیان کڑے دا رشتیا شکے دا اللہ وعدہ و ہم یہ بیان کڑے دا وعدہ دا قیامت لو قال الانسان ما لها یوم ازن تو حدث اخبارا فدقو رسبا دا زمد اخبر اخبار وی یوم ازن نمرات دا قیامت آباس او گرد دا الفاظ دا ردی تائید کی جاگا ازا زلزی ردی الارض و زلزالا نمرات دا دے مشکلے دے مزد یوم ازن دا قیامت مرات یہی مطلب دا زمکا بدا بیان کئی دا قیامت پورت چی دے انسان دا دے زمکی پدیشا سکڑی دی گرنا بٹول بیان دیکھوئی حدیث کے عزید کے بیجی شکل ابو حرر زیرم ہوئی نبی علیہ السلام دا آیات قلوس یورس یوم ایزن تفحدث اخبار آبی ان ربک او حالا ندقو سے ہوگا دا صفت اشنا چی دا زمکا با کم حالات بیانے صحابے کرام و رتوی اللہ و رسول و آل اللہ تا وقت کے اور اخبر پیغمبر دا بے خوجی ہوتا ہوں تفسیر نہ دے بارے دے بارے نبی علیہ السلام فرمائے دا حالات کی چی او خزی یا سڑی پا دی زمکی باندی کری دی نو دا زمکا او پی گوئی کئی چی دا پا دی شاہ دی سکری سیکریو کلے کریو پا کمو وزی کریو نو دا تمام حالات پا دا زمکا بیان دا ترمیزی و مسند احمد روایت یوم ایزن تو حدث و اخبار دا اخبر اخبار و بیانے دل دیو سوال چھے زمکہ با خبر بڑھ گئی زمکہ با گویا کی زمکہ با بیان گئی زمکہ با سیکھا بیان
نیا که بسمو که خبری نی نو دا یو باطل فرقه تیرا شوی دا معتزله وردوی پا خوا اولن سوال آغی نوی نوی شکون نی آغا اقلیت پسند خلق دا دین و دا شریعت دا قرآن و دا سنت سا خبری چی بیو کده نو که دا دید آغا لن راو کوتاو کمزوری اقل بواقستی نوی به سید و کنا بستی وی نیمون اقل مطابق نا رای کی دین و شریعت فو که اقل که راتو کنا راتا نمان باوار یو منون بل غیر یا مطلب ام دیو ایمان کر غیر دیتا وی کتا بی کوئی کنا کوئی که اللہ رسولی لی زمون پی ایمان دی مومن وی دیتا ہاں اگر چه دا شریعت و دا اسلام خبر دا اقل نخلاف نلی وہ زمان اقل دوم را ورکوٹ محبوب دے و سب کی راجی و سب کی نرائی سی خبار حال اولی را سب اقل پر مسلمان بے پاقا نتنی بس اللہ رسول اللہ قرد رشنی سبنی شو من اصدق من اللہ قیلہ مومن خوب اسمائی خوبیا ہم آغی ارا خبر اقل تکوزی نو چی پاقا کے نرائی نو نیکار کیو کیا دا سے غلط تعویل باطل تعویل اوی دا دے خبرو نمورات دزمکی پا زبان قال سر خبری نہیں بلکہ زبان حال سر خبری زمکہ پا زبان حال ہوئی حال نا خبری بنے گئی خدا زمکہ اسی والا تصویر پیش گئی لگا مثلا تصویر لگے درے مدہ تصویر خبری نہ گئی پا زبان قال سر خدا تصویر زبان حال سر خبری گئی چہرے کا مصور دیر کمال والا سر ہے خد تصویر و خوری تصویری دو نہیں دا خبر ہے تو وہاں ازارہ معتصر ہو لیکن آل سنت و جماعت داوئی چینا دزمکی دا خبری چی دا بلکل پر زبان خال سر ہے دا غصی پا گویا کی گی لگا دا ہم چی خبری کرو دا غصی پا یو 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 ہوئی او پدی دور کی دا اقلیت پسند خلق خاص کر پا بری صغیر کی سر سے یا مدخان نا دا دی بانی اقلیت پسند دد دو حیثیت دی او دارا دی ہندوستانی قوم دا پارا سا دنیاوی خدمت کنے بے شک شنے دا سوچ و سراو چلا ہندوستانی قوم او دا مسلمان دا تعلیم کی اولی شیدی کشا تا پانی نمشن و دا دین پہ دیبار سڑے گئے خدا ہے اقلیت پسند فرشتو دا وجود انکار نا جنر دا وجود انکار موجزاتو نا انکار نا اقلیت پسند نو بری صغیر کی دی سڑی دا بنیاد خیر ہے چی بس دا دین اسلام و دا شریعت آرہ خبرہ دا غیدہ سے سائنٹیفک توجیح بکار لکنے کی دا نمبر یعنی کہا یا غلط تاریخ او بیا دیل ترقی ورکڑی دا ابن آباد غلام احمد پرویز و علام عنایت اللہ مشرقی دا خلق بیا دیل اگلو جو ترقی ورکڑی من سوے پھر خلق دے دا سوے غام دی مام دیا ہو بیا خیر مغرب نڈے متاثر دے دا شریعت و دا اسلام خبر ہر یوا دا سی انداز کی پیشکی چی مغرب کو شاری خبار حال نو دا اقلیت پسند خلق جدید ذہنیت وارا دا سی کس مخبرونا بیا انکار گئی اقل نو نہیں مکسی میں خبرو موئے دا خبر اب مخی کی دیش و موز کو سائنس و ٹکنالوجی دونا در دوکڑا چی دای اقل پسند و دا پارا دا سائنس ٹکنالوجی اپل دلیل شو بگوری دنیا کے نمی دوا لوڈ سپیکر خبری کئی کرنے لگی چھے بیشتا بیجان شہر تا سو ہو رہے آواز یا دے ڈیک تو ہو رہے دے چھے بھائی لئی خبری کئی ریڈیو کئی ٹیپ ریکارڈ کئی دارن دیر شہر موبائل ان سبا خبری کئی نچے زمانستا سائنس دون ترقی کرے چھے دارے بیجانونا خبر رہے سٹیشن دا اللہ ہونتے دا تمام کائنات و خالق مالک اس میں کیا خبری نہیں ہے اس کے اس کرانا دا تو سکرا دا الیکٹرانی ایجادات وغیرہ ٹول دا دی یو غر سبوت بارحال نیو خبر دا چھے دا سراقل نبائی دا ننی سبوت شتا دا مو پی دا دینا بغیر ایمان دے پڑے کہ اقل پسند دا پار دا پڑ سبوت بلا دا چھے اللہ رب العزت دا خبر محفوظی او زمان دا اعمال محفوظی
او دا داسی چه انسان دا سون خبری که کنی دا پلی هوا کی نشرکی گیرگی هنی دلید آنو دیوش هوا کی گرزی دا ریڈیای لحرون چه وردگی دیگی دی بزرگی بار دیگی دا فرن سانس مانی چه دی فضا و خلا که دا هر سلسلی برادری ختم نی امو بخوا در بای کتابونی که وی چه لفظ و کلام و خبر ستا وی کل سڑی ترفیزی و فتلاشا تلاشا مانا بس ختم شو نا ختم نه ریڈیای لحرون دی نا محفوظ دی باری دا کور دا دیوالونا فرش چت لار سڑک میدان دار پٹھے ہر شے دا دا انسان دا خبر خبر دا دے دا زرات دا خبر پا زرہ زرہ کے ثبت کی محفوظی زبو پٹھے ریکارڈر کے محفوظی کی جنن مون سر پیتری ریکارڈر کو دے کے محفوظی کی جنن اللہ والا دا آر سر ریکارڈر کے لیے محفوظی ہے د قیامت پورس با اللہ رب العزت د ددا آواز د ددا د پلی وګن وای دا دی وی دا دی وی ریکارډینګ و درو وسی ګران دا او دا نه د چی سکړی دی نا تمام کړو اللہ رب العزت د گی محفوظی دا غی دا هر هر حرکت عکس او فلم ویډیو لګی دی ویډیو وګورو ګنا به ورته راوړو دا کتا پلان کی مقدار سے اور دان کی پروگرام کې داسې نماشوالی علی کو بڑاواری کی بینی اللہ تسکران اندلہ سی با آمار موقعی اکول فلم باوت آمار کی ویڈیو بوئی خسوال نمتا دا دے چا اللہ دا دونو بے پراسیز والی کی دونو یوم ایزن تو حد سو آمارا بیتا رب کا وحالا دا ولی کی دا درسل اللہ دا دا دی ہر ہر عمل نواقف دے خبر برای راس واقف لیکن چونکہ آخرت آغاز اللہ عدالت قائم کرے نو دا انصاف تمام تقاضے نہ پورا پورا واری ور دا اللہ ہم کا دی ہے کنا انا اس وقت سے انکار کی چونکہ آ عدالت تے اور عدالت تمام دا انصاف تمام تقاضے پورا پورا واری نو دا تقاضو پورا پورا دا پارا دا شین بھی گوا کے جو مجرم خلاف مقدمہ شروع شی نو مکمل شهادتونه پیش کړی شي چې د دې مجرم د انکار او د کلام څخه گنجائش پاتې شي دې لپاره الله رب العزت دونو ګوت پراسي او د دې انکار بیا دای دې لپاره قانون دا جوړ کړی ادا دې چې ولی انسان سره الله دی اول په دغه عمل نامه دا به دوی کوي کم کرام القادمین چی لیگل کئی کر خبر دا ٹول ہوا دا عمل نامے رجسٹر فائل پشکر ہوئی دا ستا فائل دا چاہ پر فائل لگے رہے جھوڑی دا فائل کو ہوتا ہے اور قرآن کے اللہ رب العزت ہوئی اقرا کتابت کفا بنفسی کلیو محالے کا حسیب دا پر فائل بخبر ہوگا تا بخبر ازان رکا حق کے پیسہ رہو تیسا ہوگی جسا نتا دا کم زیر مسئلہ ہے او دویم مرحله بیا دا دا گواه ہے چه دا دا غی آمالو دا غا ریجسٹر و ریکارڈ و فائل نفس دا دا خبال آزاب با دا گوی گئی زمکی رسینگا چه باوری کی کنن دی لاس و دی خبول و دی یو یو عزوی لبا اللہ رب رضا چه باوری گویا بیش دا غی بیانم قرآن سورت حامیم کی گئی دا غمانی سورت بنی اسرائیل حامیم سجده کی راجی چی اللہ رب العزت پر انسان دا تمام عذاب ہویا ہے نو دا انسانان با دے خور با عذاب دوئی لما شہد تم علینا دا اللہ بندگان دا غتما لاسو ہے زما خبیر زما وقت دے زما پوزا زما سترگی تسی گا کما بندگا واش نو دا عذاب ہو دوئی انتقلن انتقن اللہ اللذی انتق کل شہد اگر اللہ کو یا کلو جنہیں ہر شئی کو یا کرے مجبوری ہو خام خام ہو گئے اللہ کا کو یا را کرے نو درین دا مزید شہادت و گواہ پتور با اللہ دا اسمک دا درین مگوی ہے عدالت دیکھا
اول گوئی عمل نامه دیم گوئی آزاد دیم گوئی سمک دا سمک بشور شی چی پا دی سس کری دی او بیان پا وگونو بوری دا خبری خبری پس کرو بوری نخبر آمان دا دا دی دا پارا چی کرا دا دون قطعی سبوتنا او گواهی پیشی نو دا انکار جیسا وجه پاتی نشی یا دا معذرت پیش کولو سب جواد پاتی نشی بینکار نیشی کوری نو معذرت کوریش نو دراصل دا مطلب دا یوم ازین تو حد سو اخبار ها بی ان ربک او حالا زکر چی رب و تا حکم کری گواهی اوائی یوم ازین یسدر الناس اشتا تنگی رو آمالا یسدر الناس صدور ورود ورود اصل که وطلل و صدور واپس کنه لکه سڑه یو گودر تلاشی کنه و بودا پال او یا پالا واپس را دیدی توی صدور دا صدور دا ورود نبر واپس ہے دریگی او اشتاتا مختلف دلی ہوئی سربا واپس کی گی روی رو آمان رو اخبر آمان روی نو دا دینا مراد یادادا چی دا قبرون رو برا واپش یو در قبر دا دلیو کنی قصه شو واپش پا دیمش بیلی سا یز دروناسو اشتاتا لیو رو آمان قبرون رو بروزی مختلف دلی بای چی خبر آمالوی او سو کئی مراد دا یز دروناسو اشتاتا نا دا موقف موقف حساب نصب عرب ورطا موقف بینا گاڑی کم زندگی آڑی وغیرہ تا موقف ہو دیگا فستیمالی موقف دا حساب دا ادریدو زین والا خلق واپشی چرتا جنتیان جنت تا جہنمیان جہنم تصد بارا لیرو آمال آمال چیخ پر بلوی نیم دیدن دا تنیدی مراد دلتا تی مراد دا آمال آمال جزا جزا صدر لیرو آمال هم یا مطلب دی لیرو جزا آمال هم چی دخبر عملون اغا بدلا و دمیلوش فمن یعمل مثقال ذرت خیرین ومن یعمل مثقال ذرت شرین چا چی عمل کری با اندازه دا زری خوی او که بدوی دا بوبی زرست دویدی که مثقال خو اندازه دویدی زرا او ورکوٹی نو ورکوٹی شی تویدی چی دا او زمانه مطابق خلق مشاهده گیا مدی وزیر مفسیرین زره مختلف مات مطلبو نویدی او دور که پا نظر کم نا کم را دون کشه اغا دا سرمی کیو دا دیمی کی دا انڈو نا چی دا بچه نوی نوی روزی خیلی نالا سی پا نظر لنی نظر از نچاویدی دا میگو نری نری سرو میگو نری بچی دیتا سراوی و سکر دا اغی زمانی مشاهده و نن سبا سائنس ترقیو کلنو مایکروسکوپ و دا شید ایجاد نو اس مشاهده دا اغی نوز بدل دا نو سراو اس ایٹم هم کی دیش مایکروسکوپ بانی کم شید ایجاد نغش نبار حال سرا وارا نا وارا شید چکو مشاهده را جو کس کرو که پر نورو آلاتو سانه نا زرا ورکوڑ نا ورکوڑ عمل زرا نا زرا عمل خده بد ده دا انسان کوئی در این لیدو نسا مطلب روین بیسنگا طول بی او پیو نظر بی پونه نشت بده دا سی کنشی ازی که به نظر واجی کنو با تخکارشی خبر ولی وجه داد دا دنیا سترگی بیانده دی دا آخرت کی و قرآن کی اللہ وی فبصرو کلیو محمی اللہ و تیو برنن دی نظر دیر تیز دی بیو نظر سر کر بیو نظر بلیس کارش دی بو بیر بل خواب خدا خبر چی دا لیدل دا دی خوب بدو آمال نو دا دی دو مطلب کی دیش یو خو یو آسان مطلب دا رہی چی زرا زرا خب بد عمل دا چونکه عمل نامه که درش دی نو دیبا دوی
نامک شته دې جوړ دې بل ساده مطلب دې مطلب چې ادا ویلې چې زرا زرا عمل بوګوینی مطلب دا یې جزا صدا وته دې روشي نو دا مطلب دې دا سي درست نه او جلا دا چې دا هر زره زره عمل جزا او سزا ملاویدل دا راشي نه سو ملاویږي او سو مارکی اگرو خونه ملایی لیکن مثلا یو سڑی دیر وی نیک انسان دے بزرگ دے متقی دے وہ پیغمبر خونه دے کہنا دے وقت سنا سا چر توڑا گنا خوشی بھی بڑے کہا دون خطو عامال وارا نیک سڑے حتا چی دی نیک و بدل ملایی بھی نوالا ورکوٹی ورکوٹی گنا سزا ہو ملایی بھی اب اکثر مرش اسا مطلب دے بیا دا مطلب بیا نیچ ہوگی بیور عامال وارا تمام خوبت عمرونو مطلب ملایی یا یو سڑے غٹ نو غٹ کافر دے دتا با سزا ملایی ہو گر گر غٹ کافر دنیا کے سخت کارو نکڑی نوالی دے کافر ظالم تبا دا سزا سزا دے خون بگر ملایی کے سخت کارو نا زکر دا کافر دا پارا قانون دارے چھے دتا دتا خوب فائدہ دنیا کی ملائی گی اخیرت کی نمبر کی اخیرت بارا کی قانون دارے فحابت الامال ناصر کی رائے قانون دے دے اگر بارے نظر قرآن کی اچھو رو باری رائے او دا چل کافر ظالم سنا سخا تو بیم نو دا غیر بارا کی رائے فحابت الامال با بار بار کی کافر خان تانا بگاری دنیا کی بے بگارش بلا دالا دبدے سزا قیامت کی اوم بدی پا بدی اوم بدی دا گناہ بدلا اوم گناہ یوا او دا نیکے دا پارا دا اللہ قانون دارے چی دا نیکے بدلا پسو سوچن دا سیت بار کر رس او کر گس او او بل قانون بیا دارے چی مومن کرا غڑ غڑ گناہ اونو نا فرمانے بریدین وڑی وڑی وردالا پکڑا ماب کئی نوڑیا سمطلا دوی اور آمارا نا بدو با مرا سزا ورگی دا وڑو گی او دیندارا چی مومن سر دا حدیث مطابق و دا قرآن مطابق حساب چی کم کی نو حساب یسیرا حساب یسیر ام المومنین تا پوست کرو نبی علیہ السلام نبی علیہ السلام ایوی چوکر قرآن کی اللہ رب العزت فرمائی چی چا سرا او حدیث کی برادی حساب شنو بزدے حلاق و تباہ او بزدے کی قرآن کی رادی حساب یسیرا حساب یسیر بگی نمبر مومین نبی علیہ السلام تبایی حساب سارا تباکی کے بل کرو حساب بکی کے کو حساب یسیر نبی علیہ السلام داری و صحتو چیدہ دی حساب یسیر نمراد عارض دے عارض عارض مانا دتا بدا دتا تمام عمال داسی مخیرش عارض بگی او من موتش الحساب کچا سارا پیساکی چینجن تو بوشو خانو دادی ولی کلی ورازی حساب برکا دادی ولی دیگ نگی رسلا میدان تبانی حساب یسیر مراد عرض دا تول لیس بورتا او خیم تول لیس بورتا او خیم اوکو مہربانی اللہ کر آزا تا بس ما عرض نمبر حال پیار نیک و دبت آمال و لیدر مطلب دانده چی دا هر هر زارا زارا حساب کتاب جزا سزا بید بلکہ مراد تے لیدن دیدانی سے بہت نٹھوی ہوتا کھائی اس دا خور و نباد بیادا اللہ کا آدھے سور اللہ معاف کری ہو کسی بلا بلدے اگا بیادا دا حدیث کی رہی حدیث بے کنف اور تبیری کی مومن بندہ بازے گدا سید اللہ میں حرمانی بیوشی اللہ رب العزت بدا اخبر شام مطابق یو بندہ و ادا سے دے میدان محشم دے اگر رب دکھی اور دا اخبر شام مطابق و پیلا سوائے سے بندہ وائے کرنا سیدی کری بابا پلان کے ایک امپٹ عمل میں دا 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 اللہ ویعا بلکل اللہ دا ہمی کری اللہ وقتی سا ماں ہمی ماں ہمی دیتا حدیث کا رفت ہوئی اللہ دیتا مبارا کدا سی ماں بلے نو اللہ وقتی سا ماں ہمی دیتا عرض ہوئی نو لی خودا کو دکی بورا دا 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 خیبے بے اس سلامہ کار دے کمان سرے چور دے خیبے کہ میں آپ کئی ہے دیا نہ چاہا صدا ہوئی بھی چاہتا ہماری دیکھ مقصد یو دا مراقبہ تصور دے انسان لے ورکول دے تنبیہ جو ورے تک رو بھٹ نہ بھٹ کے ورکوٹے عمل کے
وزان سردار مراقبه کوا ور لا ټول پرستیږي مامولی مګان لکه نه کې بار کې حدیث کې راځي چې مامولی نه مامولی نه کې هم حقیقه مګان یو سړی بل سړی دا وګ باندې نیولې او ته ته ډول چې وګ ور واړو نه دا نه کې دا مامولی مګان خو دې ویلې تاسو بل خزه کرا بل گاون کرا ترکاری سالن لے گئے اگر کہ نو سنی یو سارے پکڑی پانچی پکڑی دا پانچو دانو کون دینی دانو کی دام اور معمولی مگا نہیں بل عزیز کی راضی ہے جہنم نظام ساتھ ہے اگر کہ دا کجوری پر یو ڈاکرائی کور کجورم نا وڑا ڈاکرہ چالا وڑا دا غرن بدین کوڑا نا وڑا او بٹا نا رکا دراصل بلی کے مقصد دا مراقبہ و تصور دے جو بر خیال گوار دا لیبی کی او تنبیہ را چه خپل بد عمل نزان بد ساتا و نیک عمل گوا دا مقصد دا دی صورت لن مطلب و تفسیر و اللہ رو عزت دینا اللہ رو توفیق رای دینا